خپل وطن کې یو فلمی ستوري او اوس یو غیر قانوني کډوال مینا وفا د افغانستان یو نامتو سندرغاړې او فلمی نړۍ ستوري و خو اوس په پاکستان کې ورسره د اوسېدو ځای هم نشته او د پنجاب خار پنڈی کې ډیر پګرانو سیږي ہمارے پاس بس اتنے پیسے تھے کہ میں اپنی فیملی کے ساتھ زمونگ سر دم میں پیسے وی چې د خپل کورنۍ سره تر پاکستان پورې راو رسیدم تل تا مونږ د خپلوانو کر اوسېدو زه د خپل کورنۍ سره راغلی يم خو مونږ د ستونزو سره مخ یو مونږ ته د پیسو ستونزې دي د جامو ستونزې دي ولې چې مونږ هلته په تیخته دو جوړو سره راغلی یو مونږ سره هیڅ نشته نه د غستو د پاره جامې نه پیسې نه خکور او نه خجوان افغانستان کې د یو ډیر خجون نه پس اوس د دې دا حالات دي چې په پاکستان کې د پولیسو د یری د انټرویو نه هم یریږي نه خو پیسې لري او نه سکار روزګار لري مینا وفا د کابل خار یو مشهور سندرغاړی و او کله چې طالبانو کابل خار ونیولو نو د خپل ځان بچ کولو د پاره د چمن د لارې پاکستان ته راغله جب سے طالبان آگے چې کله طالبان راغلل نو موږ سره دا یره وا چې طالبان به موږ مړ کړي ولې چې هغوی چې څه وایي هغه نه کوي هغوی هلته سندرغاړي نه پرېږدي نه سندرغاړي نه ماډل او نه نور فنکاران د خپل ژوند د خطر د یری موږ دلته راغلي یو او زه چې کله هلته ومه نو ما ته به دړکې راکول کېدلې ولې چې زه ودونو ته نه ځم ما به د هر څه خاطر کې نه راوستل او سوچ به مې کوو چې څه هم وي دا زما وطن دی او زه به دلته اوسېږم خو چې کله طالبان راغلل نو زما ژوند اوس هلته نشي تیرېدلی بلکې د یو هم هنرمند ژوند اوس هلته نشي تیرېدی نوموړی وایي چې دی په کابل کې داسې ژوند کولو چې په کې ستونزې نه وي دا وایي د دې فامیل هلته ډېره خوشحاله وه او د دوی کار روزګار ډېر ښه روان و وایي خپل هیواد سره یې ډېره مینه وه او نه یې غوښتل چې خپل وطن پرېږدي خو هلته د طالبانو لخوا د ژوند د خطر سره مخ وه ځکه یې خپل وطن پرېښودو زما ژوند یو خوب په شان و زما په هغه ژوند کې ډېر ښه سیزونه وو او زه ډېره خوشحاله وم زما کورنۍ هم ډېره خوشحاله وه ما ته به دومره کار ملاوېدو چې ما په خپل کور ساتلی شو ښه ژوند او زما خپل وطن و اوس چې کله راسې د افغانستان نه پاکستان ته راغلی یمه زموږ سکون نشته زموږ د شپې خوب تښتېدلی دی د پریشانۍ له کبله د ذهني ناروغۍ سره مخ یمه مینا وفا په هغو هنرمندانو کې شامله ده چې د طالبانو واک کې راتلو نه پس یې وطن پرېښودو او نورو هیوادونو ته لاړل دا وایي چې د دې ټول همکاران امریکا قطر او جرمنی ته لاړل او دا دلته پاکستان کې یوازې پاتې شوه وقار احمد وی او اے ڈیوا اسلام آباد دانکو کٹ پچھا چلو مو سرا